السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، څنګه امید دے چې بخیر الله مو خسا تا الله مو خوشاله ساته. ملګرو نن بیا ان شاء الله ویډیو کوو د نوید موټر بارګین او یو دو گاډو باندې خبرې کوو. تازه گاڑی دی ملګرو. واتساپ باندې چې کومې رابطه کیږي او نور اسې عام کمنټس کیږي، نو که چاته ریپلای لږ لیټ ملاویږي نو معذرت، او نور به جواب درته ان شاء الله ملاویږي. واتساپ باندې تاسو موږ ته میسج وکړئ نو جواب به درته ملاویږي، خو که لږ لیټ وي نو خفه کیږي مه نه پای باندې. او دین علاوه ملګرو خبرو ته خو مې ډېر زیات زړه کیږي. سا ملګري پکې داسې دي چې یاره هغوی مونږه یوټیوب باندې کار شروع کوو او یوټیوب دا دې ترتیب به څنګه یو دا به څنګه جوړو، نو هغې باندې به بیا ځان له سپیشل خبرو وکړو. نو کم ملګرو چې تپوسونه کوي د یوټیوب باره کې، نو هغې باندې یو ځانه لویه قصه ده. ټیک ته جی، راځو به ګاډو لاړه، ګاډي خبرې به کوو. دا ټایم کې مونږ سره ګاډي ولاړ دي. ټیک ته جی، او څوک هم نور سره د یوټیوب موټیوب باره کې مشوره غواړي نو هغه زما واتساپ نمبر باندې رابطه کولی شي ما سره. دې نه علاوه راځم ملګرو د ګاډي له ګاډي چې مونږ سره کم دا ولاړ دی، الټو 2012 ماډل دی او دغه سپین پی غوندې کې کلر کې دی او استعمال ګاډی دی. دا نه چې یاره فریش ګاډی دی، فریش ورته نه شو ویلی، استعمال دی، 2012 ماډل دی. او دن نه ګورو تاسو لیدلی شئ. استعمال دی خو ډېر استعمال نه دی، مطلب لږ استعمال دی. ټیک شو جی، د دې ځي لږ استعمال دی. نور الټو ګاډی دی ملګرو تاسو لیدلی شئ، او دغه یې کلر دی، دغه حساب کتاب دی، ټیرونه میرونه هم خو برابر دی ملګرو، او ډین پین به پکې نه وي په خپل اوریجنل حالاتو کې دی. مختلف راته پکې یو خص کې غونډه کې دلته دا دغه ښکاري ملګرو چې د دواړو دروازو دا کلر چې دی دا یو بل نه لږ معمولي چینج دی. دا کمپاؤنډ سره هم صحیح کیږي او بهرحال یو سړی بیا ځانه صحیح کوي نو هم کلیئر کیږي. نور ګاډی کلیئر دی ملګرو. ډیمانډ چې کم دی 6,60,000 روپۍ دی ډیمانډ دی. 2012 ماډل دی، سنگل ایکو ده، او 6,60,000 روپۍ ډیمانډ دی. باقي چاله په کار وي راتلی شئ، د نوید موټر بارګین ته هم راتلی شئ. دېنه علاوه موږ سره واتساپ باندې هم خبرې کولی شئ ملګرو. راځمه ملګري پکې وایي چې یاره اگزیو فیلډر، نو ملګرو کم ملګرو چې د اگزیو فیلډر ډیمانډ کړو، نو اگزیو فیلډر را سره هم یو تازه ګاډی ولاړ دی ملګرو. ښکلی ګاډی دی، سلور کلر کې دی، بهترین ګاډی دی ځکه چې صفائی مپائی شوی ده او سپیشل ریم ورته هم انسٹال دی. دغسې که ټیری وګورو، ټیری هم ښه دی. او ګاډی چې دی اگزیو ایکس دی جی. ټیک ده، دې نه مخکې مونږ یو ریډ کلر کې خرڅ کړو، هغه اگزیو جی و، خو بهرحال هغه ګاډی کې لږ ټک وو په هغه ګاډی کې. دا ګاډی چې دی بالکل کلیئر ګاډی دی او انشاءالله بالکل به پکې څه نه وي. او دغه چې ست ماډل به وي او دای دن حال دی. بل ملګرو سکرین پکې ډېر بهترین لګېدلی، دغسې دې سره کیمره چې ده هغه هم خبره برابر ده، بالکل لوډډ ګاډی دی. سکارونه مارونه پکې نشته، دې څنګه چې به دې نورو ویډیوګانو کې وایي چې یاره کار به پکې کوئ، نو سکارونه مارونه پکې نشته دی. او سلور اگزیو ده ایکس ته، او سپیشل ریم ورته انسٹال دی، او ډک په ډکه ګاډی دی ملګرو. س خبرې به پکې نه وي، سکارونه مارونه پکې انشاءالله چې نه وي، او فریش تازه ګاډی دی. دا معمولی ټچنګ پکې وي ملګرو، تاسو لیدلی شئ دا کرښې مرخې پکې راغلي په دې راتلو کې. او ایکو سسټم دی ایکس دی، 1500 سی سی د دې انجن نازي اگزیو فیلډر دی،
نو چاله هم پکاروي د نوید موټر بارګین ویزټ هم کولای شي واتس اپ باندې هم رابطه کولای شي ډیماند چې کوم دی 8 لک روپے ډیماند دی او چې څوک شوقین وي اغستلو والوي نو راتلی شي بالکل مونږ بلته سره پکې خبره کو او سنه سبا کو د دین علاوه ملګرو مونږه څنګه دلته مونږ زیات تر بیا خپل مرګری را پرځو زمونږ چې کوم ډیلران وي نو مونږ کوشش کوو چې دلته راشي څوک او زمونږ نه گاډی ماډی اخلي نو چې مونږ هغه خوشاله رخصت کو ڈیزرٹ گاڑ ہو گولڈن گاڑ ہے وہ ماں ویڈیو کی اور کڑو 20 لاکھ روپے ڈیمانڈ کڑو اور اس تقریباً دسی ہو نیم گھنٹہ مکھ کے خرچ ہو پخر ریٹ بانے چاچ واغذ تلو آگا ہم بہترین ریٹ بانے واغذ تلو چی آگا تب کیونکہ ڈیر زیخ کا زی مونگا پری خو دو رکھا مطلب غٹی روپے دے غٹ گاڑی دی نو زی آور تب کہ خا کافی فری خو دو خب مطمئن نہیں آور تب کہ پری خو دو او د دې وس چې دینو پرمیشن د ریټ چې دې اوبد مالک نه راغستل غواړي زکه چې وس د بل مرزه شو کې دې شاغې 25 لاکھ وای کې دې شاغې 30 لاکھ وای 2005 ماډل لسن روپ والا ملګرو سدي سیده نه خو زمونږ سر چینو لګ ارزان یا ارزان یا نه خو څنګه خپل یو سوچ خپل ریټونه ټیک شو جی نو اوس دا دې د مالک چې دې داغه نه پرمیشن پکار دی چې بیا هغه په سو باندې ورکړي بهرحال کېدی شي ورځ به کې بوزي بیانې ورکړه گاډي ورتولی کړی شو نو دغه سي زمونږ په گاډو کې کوشش دم دا وی چې یار مونږ د خپل مسافر ته د خپل یار دوست ته څوک زمونږ د بارګین ویزټ کوي او راضي او زمونږ په سي د هر ځګنا اچي راشي کاغه د دیر نه یو کده کلام نه یو کده سوات نه یو کده بنیر نه یو کده هر ځی نه نو مونږ به کوشش کوو چې ان شاء الله هغه ته مونږ خپل مرګری ورته رایسار کو خپل ډیلر ورته رایسار کو لکه مطلب هغه خپل ګټ چې کوم دا هغه سر نیمه کو چې یار دا ستو ګټ سبب پکې دا بلو ګټي مونږ چې همیشه گاډي ورکو نو مونږ په دې نیت باندې ورکو چې یار دا رور دا گاډي اخلي چې سبا دې خرڅه چې دې پکې تاوان ونه کی یو خودي سه خرڅه چې ملګرو ارجنټ شي ضروری شي نو هغه چې بیا هر څه هغه تا یو سړی په 15 روپے هم درکې خو سبا بیا تاوان به پکې کیږي نه یو هغه خرڅه یو دیس خرڅه چې یار سړی ځان له گاډۍ واخلي ښه په شوق باندې ساتي یا دغسې ګاک ولګي نو هغه چې تا ته کوم ریټ ښیي نو انشاءالله چې هغه به د مارکیټ نه ښیي ښه ریټ به راته ښیي لکه مطلب تاله به تاوان سوچ یا تاوان ریټ به تاله نه درکوي ٹھیک شو جی او دغه گاډۍ دی ملګرو دا ایگزیو فیلډر دی او هغه بله الټو ده د هغې 660 او د دې 8 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی نو ریټونه پکې کوو انشاءالله چاله په کار وي راتلی شي دین علاوہ ملګرو زو مختصر غونډه کې ټایم دی ویډیو لور کما نو زما سر دومره هیڅ تاسو ځان په دی ویډیو کې په دی گاډي باندې پوښ کوي او کتو ویډیو وګوره او کتو تصویرانو وګوره یو شیدوان راځي ډیر مرګری پکې بیا دغه کوي یار ما د تصویران نه ولګي زما کار دغه دی ملګرو چې صرف ویډیو کوم تاسو ته شو کوم تاسو وای نه باقي په دی ویډیو کې درته پکې س کم کوس کاری جو ویل شي باقي دا انجن او ګیر دا انجن گیر شو وغیرہ دا پرن ڈک شو دا چې مونږه غستی ملګرو دا به مونږه کنډم نه یغستی دا به بالکل مونږه او کې غستی ٹھیک شو جی نو زکه دغه زګون کې مونږه چې دینو انټرست نه وی چیرې باندې چټ کې انجن خو یا انجن سٹارټ کاو گیر خو یا ډیګو خو یا دا مونږ بخپلا بیزیت ډیلران چې کم ملګری دی اغه چې گاډي اخلي نو اغه د سولې ټای ملګرو چې نور د لټولو زی پکې پاتې نه کی دا غنه پس بیا کو بهرحال تعالی چې بیا مونږه درکو نو مونږ ته تکلیر خبره کو چې روره دا مسله پکې ده چې پکې نه نو بالکل به پکې نه خروره نو د مسلې گاډي به مونږ تاسو نه درکو او چې په کم گاډي کې مسله و نو بالکل به تاسو مونږ وایو چې یاره په دې گاډي کې دا مسله ده او دونې ریټ ته اغستې شي واخله نه شي اغستې مخله دین علاوه دا پراډو چې کم خرچو ملګرو په دې کې لګ بګ تقریبا د بریک کار دی دا 55-60 هزار روپو دی خو لیکم بایل چې مونږ ورکو نو هغه ته مونږ هغه مخ کې واضح کړ چې بای دغه کار دی هغه نه پس گاډي ټرای کا او بیا گاډي واخله نو هغه سر دی الله خوشاله کی الله دې خوشاله کی گاډي ټرای کو گاډي چیک کو او رانو او کې نه ستو راته وروره زما قسمت ته د بریک مسله پکې لګ وونت کېشته ده خو زه به تیزان لو باسم بس مونږ مطمئن کو چې بای دغه مسله پکې ده دین علاوه گیر انجن وغیرہ باډي هر شی بالکل اوکي که دغه گیر انجن وغیرہ باډي کې هم څه مسله بالکل بیا ورته وي چې رو دا مسله ده پکې ٹھیک ده نو گاډي د مونږ دغه خر شو خپل په مناسب ریټ باندې دغه سي هغه ته پکې هم لاګتیا 1000 روپے پاتې کی دین علاوه ایک زیو دا جو دا غریٹ تنو دی مرگرو سیدھے میں جام دا بیمار یا ما سا غلطی ران دے خبرو کشی
معذرت غواړم د هغې دپاره. او نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله بیا خبرې کوو. خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د الله په امان.